students and friends, Assalamu alaikum. نن به زه تاسو ته د ایکسل په باره کې خبرې کوم چې ایکسل څه شی دی، د کار څنګه کوي او د څنګه یوز کیږي. دا کوم یو اپلیکیشن پروګرام دی. نو راځئ چې شروع کو انټروډکټری کلاس آف ایکسل. ایکسل تاسو ته پته ده چې د ایم ایس آفیس یو حصه ده، یو پارټ دی او دا یو اپلیکیشن پروګرام دی. په دې کې موږ مختلف د اکاونټس کار کوو. څونه چې د فاینانس یا د اکاونټس ورک دي، کام دي، هغه پې کوو. د هغې نه علاوه موږ واړه واړه کارونه پې هم ځان نه کولی شو. کوم چې زموږ د ډیلی یوز یا د روزمره زندګۍ چې کوم کارونه دي هغه پې کولی شو. نو راځئ چې نن دا شروع کړو چې دا څه شی دی، له ولې وپېژنو. د هغې نه پس په سټپ بای سټپ موږ په مختلفو لیسنس کې دا زده کوو. دا چې تاسو کوم وینئ دې ته ویلی شي سپریډ شیټ. ایکسل په سپریډ شیټ باندې مشتمل یو پروګرام دی. سپریډ شیټ پروګرام ورته ویلی شي. دا چې تاسو ته کوم ښکاري دا حصه او دا ټوله دا کوټنۍ کومه حصه چې ده دې ته ویلی شي سپریډ شیټ. سپریډ شیټ چې دی زموږ سره په کالم او په رو باندې مشتمل دی. ټیک ده. کوم د الفابیټیکل ورډس چې تاسو وینئ اے بي سی وغیره دا ټول چې دي دا زموږ سره کالمز دي. مثلا دا اے دا یو کالم شو، دا کوم چې زه سلیکشن کوم دا کالمز دي تاسو وینئ. او د هغې نه علاوه دا 1 2 3 کې چې کوم تاسو ته په دې لیفټ سایډ کې ښکاري دا زموږ سره رو ظاهروي. یو ته ویلی شي کالم، بل ته ویلی شي رو. دا کالمونه دي او دا روګانې دي. نو دا چې کوم تاسو وینئ دا کوم چې زه سلیکشن کوم دې ته ویلی شي روز. یو رو پکې زه سلیکټ کوم او دغسې دا ټول. نو په دې کې په دې سپریډ شیټ پروګرام کې چې موږ کله کار کوو نو دا یو سیل چې دی د دې ډېر اهم کاري او د دې یو سیل اډرس یا د دې آیډنټیفیکیشن د څه نه کېږي، د دې د کالم او د رو نه کېږي. لکه اوس چې کوم سیل تاسو وینئ دا کوم چې سلیکټډ ده د دې اډرس یا د دې آیډنټیفیکیشن څه دی؟ د دې آیډنټیفیکیشن دا ده چې دا په کالم ډي کې موجوده ده. صحیح ده؟ په کالم ای کې نه ده، په کالم ډي کې موجوده ده. او په کوم رو کې موجوده ده؟ رو نمبر 5 کې. صحیح شو؟ نو د دې اډرس به څه شي؟ D5. د دې اډرس به شي D5. صحیح شو؟ دا د دې اډرس. صحیح شو؟ دا یو اوس چې کوم ما سلیکشن راوستو ای کالم ته نو دا زموږ سره شو E7. تاسو وګورئ چې دا په کوم کالم کې ده او دې طرف دې سایډ ته وګورئ چې په کوم رو کې ده. نو د دې سیل به هغه اډرس وي. د هر یو سیل خپل یو اډرس دی او د دې اډرس په ذریعه باندې موږ بیا وروسته دا په فارمولو کې اچوو. د فارمولو په ذریعه باندې موږ د دې کې بیا مختلف پروګرامز کوو، مختلف کارونه کوو. اوس دا تاسو چې له پاسه کوم وینئ دا ټیبز لکه فایل ټیب دی، هوم ټیب دی، انسرټ، پیج لی آوټ، فارمولا، ډیټا، ریویو، ویو، دې ته ټیبز ویلی شي. یو ټیب چې موږ کولاوو نو هغه خپل یو ریبن کولاوئ. دا چې تاسو ته کوم ښکاري دې ته ویلی شي ریبن. او په ریبن کې د هغه ټیب په باره کې مختلف کمانډز وي، مختلف کارونه په هغې باندې موږ کوو. لکه فار ایگزامپل انسرټ ټیب کې موږ څه انسرټ کوو چې موږ څه ته ضرورت وي. لکه ټیبل زموږ ضرورت وي، موږ ټیبل چې دی هغه انسرټ کوو. ټیک ده. دغسې موږ پکچر کولی شو، داسې موږ نور کارونه هم کولی شو. هوم ټیب چې دی بای ډیفالټ چې دی زموږ سره سلیکټ ټیب چې یا سټارټ ټیب چې هغه هوم ټیب دی. په هوم ټیب کې زموږ سره مختلف لکه د دې سپریډ شیټ په باره کې یا د اولني پیج په باره کې بیان وي. لکه د دې کلر به صحیح، د فونټ کلر به صحیح، د بیک ګراوند کلر به صحیح. په دې کې به موږ سلیکشن د ټیبل چې کوم یا کوم رو او یا کالمز دي د هغې هایلایټ سلیکشن کولی شو. دغسې انډرلاین موږ ورډز لیکلی شو، ایټالیک لیکلی شو، بولډ لیکلی شو او داسې دا نورې خبرې موږ کوو. دغسې دا نور دي لکه پیج لی آوټ دی. د څه په باره کې پیج لی آوټ، لکه اوس پیج به زموږ سره څومره وي، د هغې مارجن به څونه وي. ټیک شو؟ د هغې سایز به څونه وي، دا موږ کوو. اورینټیشن کوو، سایز کوو او دا مختلف
کمانډز دي دا به اپلای کوو. فارموله ده چې لکه فارموله مختلف فارمولې دي هغې په ذریعه باندې په اکسل کې کار کیږي. نو دلته به موږ د هغې ذکر کوو. ډیټا ده، ریویو ده او دغسې ویو ده. نو انشاءالله دا به موږ کوو. اوس زه راځم یو وړوکې غونډه کې تاسو ته مثال پیش کوم چې په دې کې موږ کوم کارونه کولی شو، څنګه کارونه کولی شو. د هغې مثال نه وروسته به بیا انشاءالله سټپ بای سټپ موږ خپل کار روانوو. لکه اوس دا تاسو وګورئ په دې کې په دې پیج کې ما یو وړوکې غونډه کې سیل ریپورټ جوړ کړی دی. په سیل ریپورټ کې تاسو وګورئ دا کار ما کړی دی چې دا زموږ سره مختلف پروډکټس دي. دا د هغې سیل دی او بیا مې د هغې ټوټل راایستلی او د هغې اوریج راایستلی. ټیک شو. او دغسې د هغې متعلق د دې سیل ریپورټ چارټ مې هم جوړ کړی دی. دې ته ویلی شي چارټ. د چارټ مختلف قسمونه دي یا تاسو جوړولی شئ. دا سیل ریپورټ ما څنګه جوړ کړی دا ډېر په اسانه باندې جوړېږي په اکسل کې. فار ایگزامپل دا زه د دې نه لږ کم چې موږ ته دا ځای کولی شي دلته په اسانه باندې ما دا لیکلي دي سیلز سیلز ریپورټ. ټیک شو. دا ما یو لیکایي وکړه، د دې ما سلیکشن وکړو، دا ما هایلایټ کړه. صحیح شو. او دغسې چې دا ما هایلایټ کړه نو هوم ټیب نه موږ د دې بیسیک کارونه کوو. فار ایگزامپل دا ټیکسټ چې دی دا موږ سره په سنټر کې فرض که نه دی نو دا موږ سنټر ته کولی شو. ټیک ده. سلیکشن د دې لږ کم کوي نو د دې سنټر به بیا ټیک راشي. لکه اوس دا ما سنټر ته کوو. ټیک شو. سنټر د دې دا راغی. او فرض که دا زه سلیکشن کوم د دې چې د دې کلر چې دی هغه د بنیادي کلر شي. لکه زه کوم کلر غواړم دلته کې هایلایټډ کلر ډاري کوم تاسو راوستی شئ. دا یلو شو. او که ته وایې چې نه زه بل کلر ورکول غواړم نو دلته کې چې کوم هایلایټډ کلر دی هغه هر یو کیدی شي. دا سور کیدی شي، ریډ کیدی شي، ګرین کیدی شي، بلو کیدی شي. نو زه به دې ټیپ ته راشم، دننه به وګورم په دې کې مور کلرز دي. د خپلې مرضۍ نور کلرونه ورکولی شي چې کوم ستاسو خوښي او په کوم باندې ستاسو پروګرام روانېږي هغه کلر به تاسو دې ته ورکوئ. ټیک شو. فار ایگزامپل دې ته ما دا کلر ورکړ. د هغې نه علاوه دا ما سلیکټ کړو او دا ټیکسټ چې دی دا ما لږ سایز کې غټ کړو. صحیح شو. او بیا ټیکسټ له موږ کلر ورکولی شو. دې تاسو د خپلې مرضۍ یو کلر ورکولی شو چې کوم کلر ستاسو مرضي. فار ایگزامپل دا کلر شو. دې کې ما تور ورکړی دا ده. نو په دې ما سلیکشن وکړو او دا ما کلر ولا وکړو. ټیک شو. بیا داسې دې ته د خپلې مرضۍ یو کلر ورکړو. صحیح شو. او دې کې نوم ته لیکلی شي چې ته څه لیکل غواړې. لکه پروډکټ. دا اوس ښکاري نه ځکه چې دا بیکګراونډ چې دی دا زموږ سره بلیک دی نو دا زموږ سره ځکه په نظر باندې نه راځي. نو کله چې دا موږ سلیکټ کړو بیکګراونډ کلر به دا فونټ کلر به چینج کړو. خیر دی دا به موږ وایټ کړو نو هغه ښکاري. صحیح ده. صحیح شو. دا زموږ سره پروډکټ شو او دا زموږ سره سیلز شو. د دې نه علاوه موږ دا مختلف څیزونه چې دي لکه لیپټاپ شو، بیټري شو وغیره دا موږ ټول لیکلی شو. زه به دا سمپلی کاپی کوم. دې نه ما دې ته دا کاپی کو او دا کاپی کولو اسانه طریقه ده. دا سلیکشن وکړئ، رایټ کلیک کوئ، کاپی او بیا رایټ کلیک کوئ کوم ځای کې پیسټ کوئ هلته کې ورته پیسټ ووایئ.
دغسې به زه دا سیل چې کوم موږ سونه کړی دی هوبهو دغه به کاپي کړو کاپي او دلته راشه دلته یې پیسټ کړه په اسانه باندې پیسټ ټیک شو بس د دې که تاسو وګورئ د دې ما دا ټوټل راایستلی دی د ټوټل د راایستلو لپاره په اکسل کې ډېر اسان یو فارموله ده هغې ته سم ویلی شي سم کې معنې جمع نو زه به اوس جمع کوم تاسو ته به د هغې اندازه هم وشي چې سم موږ په اکسل کې څنګه کوو نو اکسل کې سیل سم موږ داسې کوو تاسو وګورئ از ایکول ټو سم بیا به موږ بریکټ سٹارټ کوو او کومه ډیټا چې موږ جمع کوو یا سم کوو هغه به سلیکټ کوو ټیک شو دا ټول ډیټا موږ سلیکټ کړه نو که تاسو وګورئ دلته دننه یو فارموله راله او هغه فارموله دا ده چې K11 to K18 K11 زموږ سره دا 90 چې دی د زموږ سره په K کالم کې پروت دی او په رو نمبر 11 کې دا وګورئ صحیح شو رو نمبر 11 او کالم نمبر K نو دې نه دا شروع دی او په K18 کې دا د دې پورې موږ دا کول غواړو نو دا موږ سلیکټ کړو انټر کوو اوس زموږ سره صحیح انسر راووتو ٹھیک ده دا چې پلس چې زموږ سره 1073 د دې انسر راغی او دې ته به موږ ولیکو ټوټل د پروډکټ ټوټل سیل زموږ سره دونه شوی دی دا د خپلې مرضۍ باندې هایلایټ کولی شي بولډ کولی شي بولډ مطلب د هایلایټ کړي غټ کړي او فونټ کلر مطلب چې د دې سایز د لیکئ غټ شي نو دا موږ د دې نه هم کولی شو د دې نه هم کولی شو دې باندې بیا ډیکریز کېږي فونټ سایز په دې باندې انکریز کېږي او د دې سره هم سایز غټېږي او دلته چې دی بولډ اټالیک انډرلاین مینز چې تاسو دا ووهئ نو دا به دې نه به لاندې کرښه راشي دې ته انډرلاین وایي وکتل او چې موږ یې کله اټالیک کړو نو دا به ترچه شي کوږ شانتې شي د لیکئ ګوره وکتل دا داسې شو نو دا موږ اکسل کې یا په ایم ایس ورډ کې دا کارونه کولی شو صحیح شو دا خو هغه شو کوم چې ما سیلز ریپورټ جوړ کړی و راوستی اوس زموږ سره دا خالي دی نو دا او دا ما څنګه کړی دا ما هایلایټ کړی او دې له ما فونټ کلر چې دی دا چینج کړی دی نو هغه زموږ سره خالي راغلی دی دا وګورئ که ته فرض کړه دې چارټ جوړول غواړې څنګه چې ما د دې دا چارټ جوړ کړی دی دا دواړه خو یو ډیټا ده خیر د دې چارټ په برابر راځي خو دا ډېر په اسانه جوړېږي دا چارټ لکه زه اوس دغه یو چارټ چې دی دا ډیلیټ کوم سلیکټ کا او ډیلیټ کا صحیح ده زه اوس فرض کړه دې چارټ جوړوم نو د دې څه طریقې کار دی دا به سلیکټ کړي دا ډیټا او لاړ به شي انسرټ په انسرټ کې به دا مختلف چارټس دي کوم چارټس تا خوښي هغه راوله موږ به کالم چارټ راولو او دا به یس کړو دا زموږ سره د دې ډیټا په باره کې یو چارټ راغی دا بیا ته بیا چینجز پکې کولی راکولی شي یو ځای نه یو ځای ته د بل ځای نه بل ځای ته دا ته ووایي شي فار ایگزامپل دلته زه سایټ ته کښېنم نو دا زموږ سره د دې ډیټا چارټ راغی پروډکټ نوم یې ورکړي او دا د هغې هغه سیل دی چې دې سیل کومه کیټګري کې روان دی 100% کې روان دی دا هم کولی شو